له انجینر تر پیلوټ تر ډاکټره پورې. د لویې جرګې د خیمې تالار د ځلې د سیاسي غونډو پر ځای د زیات شمیر ځوانانو د فراغت د مراسمو کوربه وو. په دغو مراسمو کې د کابل پوهنتون د بیلابیلو تحصیلي څانګو شاوخوا 2000 تازه فارغ شوي ځوانان ټولنې ته د خدمت لپاره وړاندې کړل. د کابل پوهنتون د فارغ شویو محصلینو د فراغت مراسم د اسلامي امارت د دفاع او کورنیو چارو سرپرست وزیرانو د راتګ سره نور هم ګډونوالو ته په زړه پورې کړل. تاسو د یو اوږدې مرحلې نه فارغ شوي، خو آینده کې نورې مرحلې هم تاسو ته پاتې دي. په همدې باید بسیا ونه کوي. ماستري ده، دکتورا ده، اوس خو په نړۍ کې پوسټ ډاکټریټ یا د دکتورا نه وروسته زده کړې هم شته دی. هغې ته ملا وتړئ. زموږ او ستاسو هیواد علم ته ډېر زیات ضرورت لري. د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی او د دفاع وزارت سرپرست وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد د علم او زده کړو د ارزښت او اړتیا په اړه خبرې وکړې. دغه فرصتونو نه تاسو استفاده وکړئ. افغانستان خودکفا کوي، په خپلو پښې ودروئ، د بل احتیاجۍ نه خلاص کړئ. موږ د سبا په هیله په امید کې نه یو. که د سبا په هیله امید باندې کې نه دا د موږ تاسو د نن ورځ فرصت چې کوم د سبا ته نشو پیدا کولی. دا فرصتونه باید ضایع نه کړو. د ملي دفاع وزارت سرپرست محمد یعقوب مجاهد وویل چې د هیواد د پرمختګ لپاره په هره برخه کې مسلکي کسانو ته اړتیا ده. ټول علوم که دیني دي که عصري، دا ټول یو د بل سره تړلي دي. دا ټول د انسان د اصلاح، د انسان د ښه زندګۍ تیرولو او د انسان د صحت په دغو چارو کې دي. د اسلامي امارت د دفاع او کورنیو چارو وزیران د کابینې هغه غړي دي چې د نجونو د زده کړو پلویان دي او د هیواد د پرمختګ لپاره د دیني او عصري زده کړو د پیاوړتیا غوښتونکي دي. دغه راز د لوړو زده کړو وزارت مسؤلینو ژمنې وکړې چې د لوړو زده کړو د کیفیت لوړولو لپاره به نورې ښې اسانتیاوې رامنځته کړي. اسلامي امارت د افغانستان په جوړونه کې چې مختلف اړخونه لري، د تحصیلاتو سلسله ته متعهد دي، ژمن دي، د عالي تحصیلاتو ترقي غواړي. قدرمنو محصلینو ورونو، موږ که غواړو چې ځان د خپل ولس د تاریخ سره، د خپل ولس د کلتور سره او د خپل ولس د عقیدې سره ځان وتړو، لومړۍ لارې دغه و چې نظام باید دغه مسؤلیت په اوږو واخلي چې خپل محصل ورور ته حلاله نفقه ورکړي. ته اوس وګوره چې د تا په رګو کې د دې وطن د خلکو وینه چلیږي او که نه چلیږي. د کابل پوهنتون د فارغ شویو محصلینو استازو په هیواد کې د ډاډمن امنیت او رامنځته شویو فرصتونو څخه خوښي څرګنده کړه او زیاته یې کړه چې دوی ته د کاري فرصتونه رامنځته شي. ما شاهدی امنیت سرتاسری در همه کشور هستیم. موارد فوق نشان دهنده آن است که امروز اختیار افغانستان و حکومت آن در دست مردم افغانستان است و من به حیث یک جوان افغانستان و به حیث نماینده همه محصلین فارغ التحصیل در محضر شما تعهد میکنم که در خدمتگزاری مخلصانه برای مردم مسلمان و آزاده خود از هیچ نوع تلاش و فداکاری دریغ نورزم. د دغه تحصیلي دورې د بیلابیلو څانګو 20 کسان د لومړي مقام ګټونکي اعلان شول او د لومړي او دوهم مقام د ګټونکو ترڅنګ نور فارغ شوي ممتاز محصلین په مادي او معنوي ډالۍ سره وستایل شول. شبنم وزیری، ټایم نیوز، د لویې جرګې د خیمې تالار، کابل.